کله چې په تیره می میاشت کې د ایران له نړیوالې موافقې ووتله، امریکا دې ته تیاره شوه چې په ایران بیا سخت بندیزونه ولګي او نور هیوادونه او شرکتونه دې ته تشویق کړي چې په دې اقدام کې ورسره ملګري شي. په انرژۍ د محدودیتونو په برخه کې زموږ هدف دا دی چې د ایران پر رژیم باندې فشارونه زیات شي او د خامو تیل عواید یې صفر ته تقرب وکړي. اوس وخت په نړیوال بازار کې د بې ثباتۍ د کچې په نهایي کمولو کوښښ کوو، خو په دې یقیني یو چې په نړیواله کچه د تیلو کافي تولیدي ظرفیت موجود دی. هوکوی 500 نړیوالو شرکتونو موافقه کړې چې د ایران نه به ووزي، خو د ایران جمهور رئیس پرون په سویس کې بهر میشتو ایرانیانو ته وویل چې که چیرته امریکا خپل متحدین په دې قانع کړي چې د تهران تیل وانخلي، نو د ټولې سیمې د تیلو صادرات به ستونزمن شي. نفت اینو رو نمیذاریم صادر کنه که معنیش اینه که نفت کل منطقه صادر نمیشه. مگر امکان پذیره نفت ایران صادر نشه، نفت منطقه صادر بشه؟ سره د دې چې د ایران دننه د اقتصادي ستونزو له امله د حکومت ضد مظاهرې دوام لري، په تهران کې د اوسنی نظام خلاف بهر میشتو ایرانیانو هم په پاریس کې د آزاد ایران لاریون په نوم باندې مظاهره کړې. د جمهور رئیس ډونالډ ټرمپ یو حقوقي سلاکار رودي جولیانی وی پلان شوی بندیزونو د مخ خپل اغیز کړی دی. فکر کوم دا په خپله د هغه واقعیت درناوی کول دي چې جمهور رئیس ټرمپ او زموږ حکومت د دې لاریونونو ملاتړ کړی دی. اوس دوی بیا قوت وموند. د ایران سره د اتومي موافقې ځینې اړخونه لکه جرمني او فرانسه لا هم د ایران سره په موافقه کې شامل پاتې دي. د نیو مکسیکو ایالت والی بل ریچارډسن خبرداري ورکوي چې امریکا باید د ایران د ځپلو لپاره خپل اروپایي متحدین ځان سره ملګري کړي. امریکا باید په خپل اروپایي متحدینو باندې په بندیزونو لګولو کې محتاط واوسي. ایران په ورځ کې د 2 میلیون بیرلو تیلو نه زیات صادروي. په همدې وجه ایران د نړۍ د خامو تیلو د تولیدونکو هیوادونو په جمله کې دوم ستر صادروونکی هیواد دی.